بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د پایتان ویډیوز ته او په دې ویډیو کې په ډکشنریز باندې لا نور کار هم کوو نو راځو سلایډز ته او ګورو چې موږ سره په سلایډز کې لیست ټپل and sets with dictionary دی ملګرو د لیست ټپل او د set connection with dictionary سره څه connection دی راځو په دې ویډیو کې هغه به تاسو کلیر کوو نو که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د ظریف پادری په نوم باندې او همداسې تاسو کولی شئ چې ما په فیسبوک او په انسټاګرام باندې هم فالو کړئ نو راځو ډکشنري ته او دلته به سمپل یو اگزامپل واخلم سپوز ورته واخلم چې my dictionary 1 is equal to دلته تاسو کولی شئ چې واخلئ for example 1 double dot او د دې چې کوم value ده هغه به زه واخلم for example computer او همداسې به زه کاما او دلته به زه راشم واخلم 2 double dot او دلته به زه واخلم like for example mouse نو دا په دې دا نورمال شکل دی د ډکشنري چې تاسو دا ډکشنري جوړولی شئ صحیح دی ملګرو په دې شکل خو که تاسو غوښتلي وي چې تاسو یو دوه لیست واخلئ سپوز داسې هم کولی شئ چې تاسو راشئ یا لیست یا ټپل او یا هم یو سیټ واخلئ سپوز زه به لیست واخلم زه به ورته وایم چې لیست 1 یا به زه ورته وایم چې کی لیست key underscore list is equal to دې لیست کې به زه یوازې کیز واچوم 1 2 3 4 5 and 6 5 مې واخیستی دی پنځه کیز او همداسې به زه راشم ورته وایم چې value underscore list دا ما سره values شو is equal to او دلته به راشم ورته به ووایم چې دې کې for example ما سره خان کاما احمد او همداسې کاما او بل علي او همداسې کاما او بل مې واخیسته فهیم او کاما او بل مې واخیسته بهادري صحیح دی نو دا که تاسو وګورئ ملګرو دا ما سره پنځه آیټمز په دې لیست کې پراته دي او پنځه آیټمز په دې لیست کې پراته دي زه غواړم چې یو داسې ډکشنري جوړه کړم چې دغه کی لیست ټول ویلیوز چې دي دا د زما د ډکشنري کیز وي او دغه چې کوم آیټمز یا عناصر دي دا د زما د ډکشنري څه وي values وي نو د هغې لپاره تاسو راشئ زه به ورته واخلم for example combine یا whatever تاسو واخلئ combine واخیسته صحیح ده که نه is equal دا ضرور نه دی تاسو کولی شئ نارمل x هم واخلئ x is equal to zip به واخلئ دا فنکشن به کال کړئ دلته به تاسو ور واچوئ کی لیست کاما بیا به value list ور واچوئ نو دې مطلب دا دی چې zip فنکشن په واسطه باندې تاسو څه وکړه تاسو x ته څه ور واچو دا دواړه مرزب کا کیز او values هغې نه پس به تاسو راشئ خپل ډکشنري واخلئ for example زه به ورته وایم چې my dictionary 2 ځکه my dictionary 1 خو ما سره normal dictionary already ما جوړ کړې ده نو زه به ورته وایم چې my dictionary 2 is equal to the dictionary څه شی وکړئ constructor به کال کړئ ملګرو لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ په سیټس کې په لیست کې او په ټپل کې موږ سره د هر یو بیل constructor وي همداسې د ډکشنري constructor هم دی او دغه constructor به تاسو دغه زب ور پاس کړئ صحیح دی دا کوم زب چې تاسو x کې ور اچولی دا به ور پاس کړئ هغې نه پس به راشئ دلته به تاسو ورته وایئ چې ما ته پرنټ که څه شی ما ته پرنټ کړه my dictionary 2 نو اوس زه ګورم ملګرو چې ما سره مکمل یو ډکشنري جوړه کړې که نه چې دا ټول د هغې کیز دي او دا به ټول د هغې values دا زه درم کوم دا تاسو وګورئ څومره ښایسته 1 خان 2 احمد 3 علي 4 فهیم او همداسې 5 بهادري مطلب دا دی چې دغه لیست مکمل ما سره کیز دي دغه لیست مکمل ما سره د دغه ډکشنري values دي لکه څنګه چې my dictionary 1 ما سره دلته already ما جوړ کړی دی نو دا صرف تاسو ته کار اسانوي چې تاسو کولی شئ په دې شکل باندې ځان ته ډکشنري جوړ کړئ ملګرو دغه ډکشنري ټاپک چې کله ختم شي بیا زه په یو پروژه باندې درته کار کوم چې کوم پښتو نه واخله انګلیسي ته او همداسې انګلیسي نه واخله پښتو ته او یا هم د نه واخله دري ته دري نه واخله انګلیسي ته موږ به کنورژن باندې کار وکړو یا یو ډکشنري به جوړ کړو پایتان یو اپلیکیشن به وي صحیح ده ملګرو هغې باندې به زه بیا تاسو ته کار وکړم صحیح ده او کیدای شي چې مثلا موږ تاسو په جي یو آی یعنې ګرافکس باندې هم بیا کار وکړو خیر راځو چېرته په سلایډز ته راځو او ګورو چې دا ما سره په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې ټپل سیټس هم واخله راځو انپیکینګ دی ملګرو په د ډکشنري انپیکینګ سیم از د لیست ټپل او یا د سیټ انپیکینګ دی نو زه به راشم دلته سمپل دا ډکشنري به ختمه کړمه دا کوډ به ختم کړمه دلته ما سره my dictionary 1 دی دې کې 1 کمپیوټر او 2 ما سره ماوس پروت دی نو دا دې کې ما سره دوه عناصر دي تاسو کولی شئ a کاما b واخلئ او is equal to my dictionary 1 واخلئ نو دا اوس ما سره انپیک شو خو ملګرو دا باید تاسو په یاد ولرئ چې یوازې د دغه چې کوم کیز دي هغه ما سره انپیک کېږي د دې values چې دي هغه سره نه انپیک کېږي که زه راشم ورته وایم چې
پرنټ که ماته A نو دا د A چې کوم اولنی دی دا ما سره A دی، دویم چې دی ما سره B دی، دا به یوازې کی ماته انپیک کوي. که زه دا رن کوم نو تا وګوره A ما سره 1 دی، که همداسې زه راشم سپوز ورته وایم چې B نو B ما سره څه دی 2 دی. او که چیرې احیانا دلته زه راشم ورته وایم چې ما سره په دغه ډکشنري کې دریم المنټ هم دی چې د هغې کی ما سره خان ده او د هغې ویلیو چې دی هغه فار ایگزامپل ما سره کمپیوټر یا کمپیوټر خو الریډي شته، زه به ورته واخلم سپوز کیبورډ دی. صحیح دی. نو ملګرو که زه دا رن کوم نو دلته به دا ستا بیا پرابلم راځي. دا پرابلم څه دی؟ دا وایي چې په دغه ډکشنري کې موږ سره 3 المنټ دي او تا 2 ویریبل ته دا انپیک کړی، نو په داسې حالت کې ته مجبور او مکلف یې چې دلته دریم هم واخلي یعنې سی. اوس به دا پرابلم به حل شي او دا به کار کوي. که زه دلته ورته وایم چې ماته سی پرنټ کړه نو دا به درته دا پرنټینګ کوي، سی ما سره خان دی. احیانا که چیرې فار ایگزامپل ما سره یو داسې ډکشنري چې هغې کې فقط یو element دي، سپوز دغه ډکشنري کې به زه راشم دا 2 element به ختم کړم، یو element به زه واچوم فار ایگزامپل 1 کمپیوټر دی. نو دا انپیکینګ ته ضرورت نشته، یعنې دا انپیک کېږي نه. که ته چیرې فار ایگزامپل A is equal to my dictionary واخلې نو دې مطلب دا دی چې دا تا مکمله ډکشنري دا وخته په A کې دې واچوه، نو دا انپیکینګ نه دی، صرف ری اساینمنټ دې ته وایي. که زه دا پرنټ کوم او ورته وایم چې A نو دې مطلب دا چې تا ډکشنري مکمله پرنټ کړه. دا تاسو وګورئ موږ دا به قوسونو سره راځي، دا به یوازې ته ویلیو نه پرنټ کوي یا یوازې کی به تا پرنټ کوي نه. صحیح دی. نو په دې شکل باندې ته وایي ری اساینمنټ ناٹ انپیکینګ. صحیح دی. که چیرې د یو عنصر نه زیات دی پکې بیا تاسو کولی شئ چې هغه انپیک کړئ. ملګرو بل دی ما سره ډکشنري اور میوټیبل اور موډیفیکیشنیبل. صحیح دی که نه؟ یعنې تاسو کولی شئ چې دې کې موډیفیکیشن وکړئ. سپوز زه راځم دلته پایچان ته دوباره او همدغه ډکشنري کې زه غواړم چې موډیفیکیشن وکړم. سپوز دلته تاسو ګورئ دې ډکشنري کې ما سره 3 elements دي. که زه راځم ورته وایم چې ماته پرنټ کړه، صحیح دی، پرنټ کړه ماته لایک my dictionary of 2 ماته پرنټ کړه. نو دا تاسو وګورئ ملګرو که زه دا رن کوم نو my dictionary of 2 کې ما سره ماوس پروت دی. نو زه کولی شم چې دی کې موډیفیکیشن وکړم. زه کولی شم چې ورته وایم چې my dictionary of 2 چې دی هغه ماته is equal to like not mouse، زه به واخلم سپوز motherboard. صحیح دی که نه؟ motherboard مې واخیسته او هغې نه پس بیا زه راځم ورته وایم چې ته ماته همدغه لاین دوباره رن کړه. نو دې مطلب دا دی چې dictionary is allowed to modify. صحیح دی که نه؟ to be modified. دا وګورئ ملګرو کې مخکې ما سره ماوس پروت اوس ما سره motherboard پروت دی. نو دا کار چې دی دا په ټپل کې نه کېږي خو په سیټ کې هم پاسبل دی. تاسو سیټ کې هم چینجز راوړلی شئ، اونلی ټپلز کې نشئ کولی چې دا چینجز راوړئ. ملګرو بل دی موږ سره دلته کې لین دی د ډکشنري سایز معلوموي تاسو ته. نو سمپل زه به راشم دلته ورته وایم چې ته ماته څه وکړه، ته ماته پرنټ کړه my dictionary 1 dot len، یعنې د هغې چې کوم سایز دی هغه ماته پرنټ کړه یا len of my dictionary دی که نه، یعنې length. کمون موز زما نن غونډه کې بېسوره دی. نو 3 دا تاسو وګورئ ملګرو 3 آیټمز دي په دې کې. صحیح دی. که دې نه یو آیټم کم کړي نو بیا به لن یعنې لنت چې هغې دی هغه به 2 به راځي درته. او همدغسې بل چې دی موږ سره ملګرو په دې ځای کې ډکشنري پاپ آیټم دی، لاست آیټم به تاته پاپ کوي. ډکشنري پاپ اسپیسیفیک آیټم دی. همداسې که چیرې تا سره مثلا کی نه وي نو بیا به ایرر درکوي، کلیر مکمل ډکشنري ته کلیر کوي. نو ملګرو پاپ کې تاسو وګورئ زه راځم دلته سمپل ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه، زه به راشم دې ځای کې دا به ختم کړم. اول ورته وایم چې ماته پرنټ کړه my dictionary او هغې نه پس به زه ورته وایم چې my dictionary dot pop که ماته پاپ که څه شی لایک فار ایگزامپل زه به ورته وایم یوازې مې پاپ استعمال کړه. صحیح دی. شی مې پکې استعمال نه کړه. هغې نه پس مې زه راشم ورته وایم چې پرنټ کړه my dictionary. نو دا تاسو وګورئ ملګرو چې دې دواړو په منځ کې فرق شي چې موږ سره چې دی مشکل دلته دا دی چې پاپ آیټم دی ملګرو، ته نه پاپ نه دی. نو زه به راشم ورته وایم چې پاپ آیټم. صحیح دی. پاپ آیټم دا به آخري آیټم تا ته ریموف کوي، دا رن کوي. تاسو وګورئ کمپیوټر ماوس او همداسې کیبورډ دی، بیا کمپیوټر ماوس پاتې شو، دا کیبورډ چې خانې کی دی هغه ما سره ریموف دی. که تاسو ورته سپیسیفیک آیټم ریموف کوئ نو بیا به دلته کې پاپ استعمالوئ، پاپ آیټم نه. پاپ او دلته به تاسو ورته وایئ چې فار ایگزامپل 1 نو 1 ما سره کمپیوټر دی. زه ګورم چې سیکنډ چې کوم پرنټینګ دی هغې کې باید چې کمپیوټر ما سره نه وي، ماوس او خان دی ما سره. همدغسې که زه راشم دلته ورته وایم چې فار ایگزامپل ته ماته پاپ کا خان، نو دا به تاته خان والا چې کوم
لوکیشن دی هغه ته پاپ شي تاسو ګورئ کچیر فار ایگزامپل زه سپیل میسټیک کوم یا کی میسټیک ورته وایي فار ایگزامپل ما علي ولیکه نو علي ما سره نشته دی دا به ماته څه وایي ایرر به تھرو اوټ کوي صحیح دی او که چیرې فار ایگزامپل احیانا زه راشم دلته ورته وایم چې مای ډکشنري ډاټ کلیر که ماته نو به تا مکمل ډکشنري به تاته کلیر کړي تاته به خالي ډکشنري پرنټ کړي اخره کې دا تاسو وګورئ ملګرو نو خالي ډکشنري تاسو ته پرنټ کړله بل د موږ سره اډینګ ټو ډکشنریز ملګرو دا موضوع پر روانه ویډیو کې کار وکړو چون زموږ د ویډیو سایز زیاتېږي نو خپل خیال ساتئ او ویډیوز حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ که زموږ د یوټیوب چینل یې نه سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان